हम परवरिश लौह कलम करते रहेंगे, जो दिल पे गुजरती है रकम करते रहेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कतुनको اوریدونکو السلام علیکم. خدای دې وکړي چې روغ جوړ او سلامت یاستئ. محترمو، زموږ موضوع ده د پښتو زده کړه. تاسو ته معلومه ده چې هره ژبه چې زده کېږي لیکلو دپاره، لوستلو دپاره، لوست پکې زده کېږي، نو د هغې بنیادي شیان چې کوم دي هغه حروف دي. تر څو پورې چې د یوې ژبې دپاره حروف زده کړی شوي نه وي، هغې پورې د ژبې لوستل او لیکل مشکل وي. پښتو ژبه یوه داسې ژبه ده چې په افغانستان کې خو عام طور په ښوونځیو کې د اول نه د 14 پورې پښتو ویل کېږي، لوستل کېږي. متاسفانه په پښتونخوا کې پښتو څو کلاسونو دپاره دا خو هغه هم لوستلی ناممکن خو ورته نشو ویلی، خو هغسې نه لوستل کېږي لکه څومره چې پکار ده. او پښتو زموږ ژبه ده، پکار دا ده چې کم از کم دومره زده کړی شي چې یو پښتون پکې لیکل او لوستل کولی شي. خبرې نه اوږدو، راځو پښتو حروفو ته چې ما مخکې وویل چې د یوې ژبې د زده کړې دپاره حروف بنیادي شی دی. د حروفو پیژندنه، د حروفو لیکنه دا لازمي خبره ده. پښتو کې صرف دغه څو حروف دي چې هغه په اردو کې نشته او یا په اردو کې په بل شکل کې، په بله بڼه کې لیکلی کېږي، لکه ټې، ډال، ړې، ګاف. ګاف په اردو کې شته، خالي د لیکلو بڼه یې بدل ده چې داسې لیکل کېږي. ټې، ډال، ړې پښتو کې دغه بڼه ده، په اردو کې یې د پاسه ټې، ډال، ړې، بس دغه خالی د شکل بدلون دی. نور اردو کې ټې، ډال، ړې شته او په پښتو کې هم شته، خالی د لیکلو بڼه یې بدله، د شکل یې بدل دی. هغه حروفو چې په فارسي کې هم نشته او په اردو کې هم نشته، زیم یا زی هم ورته ویلی شو، زیم ورته ویلی شو. په مروتواله لهجه کې دغه زیم چې کوم دی دا په جیم سره تلفظ کېږي. مثلا موږ نور پښتانه وایو ځوان، مروتو کې وایي جوان، لکه پارسي غوندې جوان یا اردو غوندې جوان. مروت خلک ځوان ته جوان وایي. یا فرضاً ځنګل موږ وایو، مروت خلک جنګل وایي. داسې نور لفظونه چې موږ یې په زیم سره تلفظ کوي، زی سره تلفظ کوو، دوی یې په جیم سره تلفظ کوي، نو دغه په زیم سره لیکل کېږي. دغه ډول سیم یا څې ده، دا پېښور اوسېدونکي یا د پېښور نه بار مردان، صوابۍ، سوات، مختلفې علاقې څومره چې په پښتونخوا کوواډ، ناپله څومره پښتانه دي، هغه سیم په سین سره تلفظ کوي او مروت یې په چې سره تلفظ کوي. فرضاً څاڅکي، باران څاڅکي، مروت وایي چاچکي. او د پېښور سیمې مردان، صوابۍ، دغه سیمې خلک چې کوم دي، پښتانه چې کوم دي، هغه یې په سین سره تلفظ کوي، ساسکي وایي. یا څپلی، څپلی مروت چپلی وایي او یوسفزي چې کوم دي هغه څپلی وایي. نو دا په کوم چې پښتو صحیح اواز دی، هغه موږ اکثر پښتانه نشو کولی په صحیح انداز کې هغه غږ موږ د خولې نه نشو ایستلی. صحیح اواز د زیم او د چیم یا د زی او د څې
خپل مخصوص آواز دی. داسې ګې ده، ګې چې کومه ده دا هم خپل مخصوص آواز لري. د افغانستان د پکتیا خلک، پکتیکا خلک، د غزني، وردګ، د خوست خلک دا د ګې صحیح آواز وباسي. موږ نور پښتانه چې کوم دي، نور سیمو پښتانه چې کوم دي، هغه د ګې آواز په ګاب سره باسو. مروت چې کوم دي دغه ګې په ژې تلفظ کوي، بلکې مروت نه ګې چې کومه ده ډېر پښتانه قندهار او وزیر او مسعود او خټک دا په ژې سره تلفظ کوي، او موږ نور پښتانه یوسفزي د افغانستان ننګرهار، لغمان، کونړ دا یې په ګاب سره تلفظ کوو. خین چې کوم دی دا هم دغسې دی چې ځینې پښتانه یې په شین سره او ځینې پښتانه یې په خې سره، او د دې هم د ګې غوندې مخصوص خپل آواز دی چې هغه ټول پښتانه صحیح نشي تلفظ کولی. هغه هم دغه د پکتیا خلک او خوست او غزني دغه سیمو ولایتونو خلک یې صحیح تلفظ کوي. داسې نون دی، نون چې کوم دی دا خو ټول یو شان تلفظ کوو، او د نون لیکنۍ بڼه چې کومه ده، د لیک بڼه چې کومه ده، هغه په اردو کې نون ړې سره داسې لیکي. خو په افغانستان کې چې کله با یزید انصاري یا پیر روخان دغه حرف په دغه شکل کې لیکلی یا په دغه بڼه کې لیکلی، افغانستان کې تر اوسه پورې هم په دغه بڼه لیکل کېږي. او پښتونخوا کې د باړهګلۍ د سیمینار نه پس ځینې لیکوالان شاعران په دغه شکل کې لیکي، نون لیکي، او ځینې هماغه د اردو په شکل کې لیکي، خو ړې پښتو په دغه شکل کې لیکي. اوس راځو دې ته چې زیم او څیم باندې نن خبره کوو، یا په زی په څې باندې خبره کوو. که ټیم و بیا به بل حرف سره ملګری کړو، که ټیم کم و بیا دغه دوو باندې خبره کوو. لکه مخکې چې ما وویله چې مروت خلک یا مروت ورونه، مروت پښتانه، زیم چې کوم دی دا اکثر په جیم تلفظ کوي. فرضاً دو لمونج وایي، یوسفزي لمونځ وایي. نو لمونځ په لیکنه کې هم غلط دی په ځې سره، جیم سره هم غلط دی. د دې صحیح لیکنه به په جیم سره یي، لمونځ. دارنګه ځنګل، دغه شان ځنګل چې موږ وایو، ځنګل مروت ورونه په جیم سره وایي، لکه داسې وایي جنګل، فارسي اردو غوندې جنګل وایي. داسې موږ یوسفزي یا نور پښتانه اکثر ځنګل. صحیح لیکنۍ بڼه به یې ځنګل وي. مطلب دا چې مروت په جیم سره تلفظ کوي، نور پښتانه یې په زی سره تلفظ کوي، نو د هغې لیکنۍ بڼه یا لیکلی شکل به زیم سره وي، ځنګل به لیکل کېږي. داسې نور لفظونه چې زه دلته ورسره لیکم، جوان چې فارسي یا اردو جوان دی، او نور پښتانه زی سره ځوان تلفظ کوي، نو په زیم سره بیا لیکو ځوان. داسې ږمنځ مروت ژمنځ وایي، یا دې سیمې جنوبي اضلاع پښتانه ژمنځ وایي، اکثر نور پښتانه ږمنځ وایي. نو یو خو ګې په دغه کې راله، ګاب سره هغه ده، ګاب سره غلطه ده. لکه داسې لیکل ږمنځ، یا مروتواله کې ژمنځ، ژمنج. او لیکلې صحیح بڼه به ږمنځ. اوس راځو چیم یا څې حرف ته. مخکې ما وضاحت وکړ چې مروت پښتانه یې
په چ سره تلفظ کوي او یوسفزي په سین سره تلفظ کوي. خو د افغانستان پښتانه د دې هغه اصل تلفظ چې څې ورته وایي، څپلی، څادر، مروت څادر ته څکالی وایي، څکالی. نو دغه لفظونه مروت ورونه هغه تلفظ کوي په چ سره، لکه چادر، چکالی، چاچکي، چپلی. همدغه لفظونه یوسفزي ورونه یا د پېښور ټول، یوازې یوسفزي نه، پېښور په سیمه چې څومره پښتانه پراته دي دغه سیم چې کوم دی دا په سین سره تلفظ کوي. نو سین سره لیکل صحیح نه دي، غلط دي، او په چ سره لیکل غلط دي. د سیم خپل آواز دی او په هغه آواز سره لیکل هم پکار دي. فرضاً چپلی، مروت ورونه وایي چپلی، پېښور پښتانه وایي سپلی. او صحیح لیکنۍ بڼه چې کومه ده هغه څ یا چیم سره د څپلی لیکل پکار دي. دارنګه څادر، مروت ورونه ورته چادر وایي. که چېرته لیکلو هغه راشي او پته نه وي ورته چې دا په څ سره لیکل کېږي، نو لیکي هم په څادر، په چادر، چپلی، چاچکي، دغسې لیکي. پېښوري ورونه هغه څادر تلفظ کوي. او تلفظ په لحاظ، آواز په لحاظ په هیچا پابندي نشته. هره لهجه محترمه ده، هرې لهجې ته موږ احترام لرو. خو لیکنۍ بڼه یا د لیک بڼه چې کومه ده هغه دې پکار دا ده چې یوه وي. که د بلوچستان پښتانه دي، که د پښتونخوا پښتانه دي، او که د افغانستان پښتانه دي، موږ ته لیک یو کول پکار دی چې یو معیاري لیک رامنځته شي. د بیلو بیلو لهجو خیال ساتل پښتو ته ډېر غټ نقصان رسوي، ډېر زیان ورته رسوي. نو پکار دا ده چې دغه لفظونو لیکلو سره خپلې لهجې ته فوقیت ورکول، خپله لهجه په نورو محترمه ګڼل، دا ښه کار نه دی. دې سره یو بل ناورین رامنځته کېږي. نو پکار دا ده چې دغه چادر، څادر، صحیح بڼه څادر، یا څاڅکي، مروت ورونه وایي چاچکي. یوسفزي ورونه یا نور قومونه چې پېښور سیمه، چارسده او صوابۍ، مردان، سوات، دغه چې کوم دي هغه بیا ساسکي وایي. ما وویله چې په لهجو باندې پابندي نشته، په لهجه دې هم دغسې وایي، هغه باندې څه پابندي نشته دی. خو په لیکنو کې دې دغه چاچکي، ساسکي دا دې نه لیکي. خپلې لهجې ته دې فوقیت نه ورکوي. هغه لیکنۍ بین الپښتني لهجې خیال دې وساتي. دا دې څاڅکي په چیم یا څ سره لیکل پکار دي. دې مثال دپاره یو څو لفظونه لیکم. چاروان، ساروان، صحیح بڼه، لیکنۍ بڼه څاروان. داسې څوک، مروت ورونه وایي چې څوک، پېښوري ورونه وایي چې څوک. هغه سین سره تلفظ کوي، دوی چ سره تلفظ کوي، چوک. نو که دا په خپل لیک کې یو لیکوال دغسې په دغه شکل راوړي، نو کېدای شي چې څوک یې چوک تلفظ کړي. نو چوک او چوک یا څوک دې کې ډېر فرق دی. چوک د جنوبي اضلاع پښتانه حجرې ته وایي، چې کومه ستره حجره وي هغې ته چوک وایي. نو بیا هغه مطلب به ځینې خلک ونه اخلي. نو په کار دا داسې پېښوري ورونه هغې بیا څوک وایي. او په کار دا ده چې نه چوک ولیکلی شي او نه څوک ولیکلی شي. په کار دا ده چې د لیکنۍ
لهجې خیال وساتلی شي، څوک ولیکلی شي. دارنګه سمت چې فارسي کې سموچ ده، هغه مروت رونه سموچ بولی، هماغه فارسي کې فرق دی چې هغې سموچ ورته وایي، مروت رونه چې کوم دي هغه سمچ ورته وایي یا سمچه. نو د یوسفزي ورونه نور قامونه د پېښور سیمې هغې بیا سمس تلفظ کوي. نو د سمڅ نه دې نه خو دومره مطلب بیا اخیستی شي چې هغه فارسي کې سموچ ده او مروت ورونه سمچ تلفظ کوي. خو سمس به سړی بیا د نورو سیمو لیکوالو ته به ډېر مشکل پیدا کېږي، ډېره ستونزه به ورته پیدا کېږي. نو پکار دا ده چې دا په صحیح بڼه کې ولیکلی شي سمڅ. ما هیله دا ده چې پښتون کم نه کم دومره څه زده کړي چې هغه خپل ژبه کې یو څه لیکلی شي، یو څه لوستلی شي. او دې دپاره موږ مشال سکول ادارې دا محنت شروع کړی دی چې د دغې لارې نه، د مشال سکول د یوټیوب د لارې نه خلک یو څه زده کړي. چې څوک یوټیوب ګوري مننه یې کوو، یو څه زده کوي، د هغو د کور وداني چې خپله ژبه زده کوي. ډېره مننه. हम परवरिश लोह कलम करते रहेंगे, जो दिल पे गुजरती है रकम करते रहेंगे.